ته ډیوه د تورتمونو، ته سپوږمۍ د تورو شپو، ته رڼا یې، ته ښکلا یې، ته لارښود د قافلو. معلمه ای د وخت لویه سالاره، معلمه ای د وخت لویه سالاره، ته د لوړ مقام خاوند یې، مربي مو د فکرو یې. ته استازی د سحر یې، د سپېدو په لور دې یون دی. ته استازی د سحر یې، د سپېدو په لور دې یون دی. او ای وارث د انبیاو، ته خاوند د عظمتو یې. پیغامونه د الفت دي د رڼا له چم نه راوړل، پیغامونه د الفت دي د رڼا له چم نه راوړل. په رښتیا عظیم انسان یې، ته لایق د تعریفو یې. د فطرت ښکلا رنګونه، تا د ستورو پټ رازونه. د فطرت ښکلا رنګونه، تا د ستورو پټ رازونه. په خپل فکر کړل روښانه، ته ښایست د زمانو. او ستا د سوي زړه درزا کې ډېرې هیلې د رڼا دي. ستا د سوي زړه درزا کې ډېرې هیلې د رڼا دي. ته قاصد د معرفت یې، ځلاند ستوری د وختو یې. او ستا لاسونو کې قلم دی، سپارې د محبت دي. ستا لاسونو کې قلم دی، سپارې د محبت دي. ته لمر څرک د سباوون یې، ته مشال د تربور یې. او ته خادم یې د دې خاورې، ته مالیار د دې چمن یې. ته خادم یې د دې خاورې، ته مالیار د دې چمن یې. پلوشې د علم ویشې، ته رهبر د پرګنو یې. او تا د نور له کاروانونو، تا د وړانګو په لاسونو. تا د نور له کاروانونو، تا د وړانګو په لاسونو. د عرفان درسونه راوړل، ته منیر د کاروانو یې. او د ګلونو سوداګري، د رنګونو سوداګري. د ګلونو سوداګري، د رنګونو سوداګري. ای د مینې لارویه، ته سپرلی ډک له وږمو یې. نګهتونه خپروې ته د هنر له دبستان. نګهتونه خپروې ته د هنر له دبستان. او ته د جهل سره وران یې، ته دښمن د نفرتونو یې. او ته یو ګل یې د وختونو، ته بلبل یې د وختونو. ته یو ګل یې د وختونو، ته بلبل یې د وختونو. ته د ژوند ورکی یې، ډک د حسن اجل. مقتله چې د نصرت قلم به ستایي ستا تلپاتې خدمتونه. د نصرت قلم به ستایي ستا تلپاتې خدمتونه. ته لایق د تعریفو یې، مستحق د تعظیمو یې. ته لایق د تعریفو یې، مستحق د تعظیمو یې.